سلامونه او درنښت ګرانو لیدونکو لرم ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت جامه مو پر تان وي په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته په ګاډ موډ باندې کار کوو څنګه تاسو کولی شئ په وینډوز 10 یا هم په 11 کې ګاډ موډ انیبل کړئ ګاډ موډ څه ته وایي ملګرو په عامه اصطلاح کې دې ته زیاتره خلک څوک ورته ګاډ موډ وایي څوک ورته سیکرټ ګاډ موډ وایي خو مایکروسافټ هیڅ تر اوسه پورې ګاډ موډ نه دی ویلی د هغې په رسمي کتابونو کې مایکروسافټ دې ته وایي وینډوز ماسټر کنټرول پینل شارټ کټ دا اکچولی دا ګاډ موډ دی څه شی ملګرو د وینډوز ویسټا نه را په دې خوا تر اوسه پورې یو ځانګړی فولډر جوړیږي که چیرې تاسو دغسې یو خاص سټرنګ جی او آی ډي نمبر دی دا راواخلئ او دا یو فولډر ته د نوم په توګه ورکئ نو تاسو ته یو ځانګړی فولډر جوړیږي چې دې ته زیاتره خلک وایي ګاډ موډ اکچولی دې کې څه وي د کنټرول پینل ټول سیټینګ په دغه یو فولډر کې وي اکچولی دا نو ګټه به یې څه دا څه لپاره استعمالیږي هغه نفران د نمونې په ډول ملګرو په وینډوز 11 کې چې کوم موږ سره سیټینګ دی که نه نو دغه تاسو وینډوز آی ووهئ دغه سیټینګ ته به راشئ په وینډوز 10 او وینډوز 11 کې نو زیات د کنټرول پینل آپشن دلته راغلي دي دلته موف شوي دي دا نیو سیټینګ دی او کنټرول پینل اوس ټریډیشنل سیټینګ دی چې زیاتره خلک هغې سره بلد دي او زیاتره ایډوانس آپشن یې چې کوم دی د سیټینګز دا اوس کنټرول پینل کې نشته دلته دي او تاسو ته پته شته چې نن سبا هم که څوک وینډوز 10 11 تدریسوي نو کوشش کوي چې زیات د کنټرول پینل تدریس کړي ځکه کنټرول پینل سره د خلک عادت شوي دي نو که چیرې تاسو غواړئ چې د کنټرول پینل ټول سیټینګ داسې یو ځای کې تاسو ته درکړل شي چې یو کلیک وکړئ او هر څیز درکړی شي او په اسانۍ هلته پیدا کوئ نو دې ته موږ وایو ګاډ موډ صحیح ده دې کې داسې ملګرو نوی خاص سیټینګ نه وي چې داسې کوم سیټینګ پکې نشته چې په کنټرول پینل کې پټ وي دلته او دلته تاسو ته شو شي نه هماغه د کنټرول پینل ټول سیټینګ دی خو ښېګڼه دا ده چې که تاسو کنټرول پینل سره عادت شوي یاستئ او دغه نوي سیټینګ سره بلد نه یاستئ د کنټرول پینل ټول سیټینګ درته په یو ځای درکوي صحیح ده دا کار په څه کوي ملګرو مایکروسافټ دغسې یو خاص سی ایل اس آی ډي کاروي چې دلته لاندې تاسو ته رقم سټرنګ ښکاري دې ته وایي سی ایل اس آی ډي معنا کلاس آیډنټیفایر صحیح ده دا یو رینډم نمبر نه دی ملګرو دا د مایکروسافټ لخوا یو خاص نمبر دی چې دا زیاتره چې کوم اپلیکیشن دی هغې ته دا نمبر ورکوي چې دا به تاسو ته انشاءالله اوس موږ شو کړو دا په رجسټري ایډیټر کې پراته وي د ګاډ موډ دپاره اوس دا سی ایل اس آی ډي ده د ریسایکل بین دپاره دا د دیس پي سي دپاره دا د نیټورک دپاره او هر یو څیز دپاره کله که تاسو دیس پي سي باندې کلیک کوئ اکچولي دغه سی ایل اس آی ډي ته کال کیږي تر څو هغه د دیس پي سي تاسو ته رالوډ کړي صحیح ده نو راځو ګاډ موډ دپاره څه کار کوو اوس به تاسو ته زه مو ووایم چې دا تاسو کوم ځای نه ترلاسه کوی شئ اوس دغه چې کوم ما سره یو جی او آی ډي سټرنګ ویلیو ده دا به تاسو راکاپي کوئ دا به کوم ځای نه ترلاسه کوو طریقه یې درته اوس ښایم نو دا تاسو د دې نه راکاپي کړئ ګوره اخر سر کې 1C ده دا چې موږ کله راکاپي کړو د خپل سکرین پر سر به یو ځل کلیک وکړئ نیو ته به راشئ او دلته به فولډر ته راشئ دې فولډر ته به دلته پیسټ کړئ صحیح ده ملګرو کله به چې دلته پیسټ کړو که تاسو ډاټ حتمي دی د دې ډاټ نه مخکې که تاسو هر رقم نوم ورکوئ د نمونې په ډول ماهر دا نوم به نه راخلي صحیح ده ګورئ دا نوم نه راخلي فکر مو شته نو د ډاټ نه مخکې چې څه وي هغه نه راخلي د ډاټ نه وروسته چې څه وي هغه تاسو به دا سټرنګ ویلیو ورکوئ صحیح ده نو که په ده کلیک وکړئ ګورئ دلته تاسو ته ستاسو د کنټرول پینل ټول سیټینګ راغلی دی دلته ټول د کنټرول پینل سیټینګ دی ښه د نمونې په ډول دلته زما سیټینګ په کار دی چینج اکاونټ ټایپ زه غواړم چې یو نوی اکاونټ کریټ کړم ګوره دې نه کلیک پې وکړه تاسو چې په دې ډبل کلیک وکړئ تاسو ته به خلاص شي چې څنګه اکاونټ فکر مشته دا لنډه طریقه ده د دې بیا بله ښېګڼه هم دا ده چې په دې باندې رایټ کلیک وکړه اوپن کوئ مه کریټ یس کا او تاسو سره د ډیسکټاپ پر سره دې شارټکټ جوړ شوي دا دی یا تاسو غواړئ یو بل څیز اکسس کړئ دې نه راشئ کنټرول پینل ته دلته تاسو د نمونې په ډول زه به راځم دلته بیک اپ اینډ ریسټور دپاره رایټ کلیک وکړئ د دې لپاره شارټکټ یس ګوره د هغې لپاره هم شارټکټ راغلی نو دا یې بیخي بله خوندور هغه فیچر دی تاسو یې کارولی شئ شارټکټ یې جوړ کړئ صحیح ده خو ستاسو فکر شته چې تاسو دلته رایټ کلیک وکړئ اوس د دې کنټرول پینل څه دی که نه تاسو رایټ کلیک کوئ شئ پراپرټیز ته راتلی شئ او دې کې خو اوس د دې هغه آیکن نه چینجېږي لیټ می چیک ایډوانس نه چینجېږي ځکه دا یو خاص څه لري نو زه به یو کار وکړم دا به زه ډیلیټ کړم
اوس ملګرو که زه دې ته نوم ورکوم نو زه نوم نشم ورکړی. ستاسو فکر شته که زه ډاټ نه مخکې هر رقم نوم هم ورکړمه نو هغه له ما نه اخلي، صحیح ده. نو چې نوم ورکوئ هغې دپاره بله طریقه ده چې تاسو دا ټول انتخاب کوئ دا ځل، خو دغه ډاټ ورسره مه اخلئ، صحیح ده. دا کاپي کوئ او دلته راشئ نیو ته او دې ځای کې تاسو شارټ کټ جوړ کړئ. شارټ کټ کې ولیکئ ایکسپلورر، بیا ولیکئ شل او بیا کالن کالن کالن، درې ځل کالن ولیکئ او بیا داسې پیسټ کړئ. د دې نه نیکسټ کړئ. نوم په خپله خوښه ورکړئ لکه ماهر افو. صحیح شوه؟ دا دی دا فولډر ستاسو اوس راغلی، اوس دا نوم لري، مخکې نوم نه درلود. اوس پرې رایټ کلیک وکړئ، پراپرټیز ته راشئ، چینج سیټینګ ته راشئ او سیټینګ ورته دا په بخښنې سره چینج سیټینګ نه چینج آیکان، او دا آیکان ورته خپلې خوښې بدل کړئ. داخل ته راشئ تاسو سره هماغه څه شته دي، صحیح ده ملګرو؟ هماغه خبرې دي. ښه، دغه سټرنګ ویلیو سی ایل اس آی ډي چې کوم یو جی آی ډي ویلیو دی یو لوی، دا له کوم ځای نه کېږي او کوم ځای کې پرته دی. تاسو ملګرو که چیرته وینډوز اس وهئ هلته راشئ، سرچ کړئ رجسټري ایډیټر او په دې کلیک تاسو ته به زه د دې ځای وښیم چې دا به کوم ځای کې صحیح ده. کله چې تاسو رجسټري ایډیټر ته راغلئ که نه ملګرو، نو په دې کې به تاسو راشئ ایچ کی لوکل مشین، دا به تاسو داسې پراخه کړئ. کله مو چې دا پراخه کړو کله چې ایچ کې لوکل مشین پراخه کو دا لاندې اپشن پکې راغلی دی کې به تاسو راشي سافټویر ته. هر کله چې سافټویر پیدا کو بیا به تاسو ایم پریس کوئ چې ترڅو تاسو راشي مایکروسافټ ته. کله چې مایکروسافټ ته راغلی دا به تاسو لږ ایکسپینډ کوئ، دې پسې به تاسو راشئ وینډوز ته، دلته کلیک وکړئ ډبلیو پریس کوئ وینډوز. کله چې تاسو راغلی وینډوز ته بیا به تاسو دا لږ داسې ایکسپینډ کوئ او په وینډوز داخل کې به راشئ current version. کله چې current version ته راغلی په دې کې به تاسو دا current version چې موږ ایکسپینډ کو په دې کې به تاسو بیا راشئ ایکسپلورر ته. کله چې ایکسپلورر ته راغلی دا ایکسپلورر به تاسو ایکسپینډ کوئ او په ایکسپلورر کې به تاسو راشئ کنټرول پینل ته. د کنټرول پینل باندې چې کله تاسو دا ایکسپینډ کو په دې کې به راشئ نیم سپیس ته. دا هغه سی ایل اس آی ډي ده چې مختلفو د سپیس دپاره سی ایل اس آی ډي شته، د ریسایکل بین دپاره سی ایل اس آی ډي شته. اکچولی تاسو چې هلته کلیک کوئ نو تاسو ته د هر څه دلته راخلاصیږي، صحیح ده. نو دا ویلیو دی، دغه هغه ویلیوګانې دي، هغه لانګ اوږده جی او آی ډي ویلیوګانې دي کوم چې ته چې موږ سی ایل اس آی ډي وایو، کوم د مایکروسافټ پروګرامر هم دا کولی شي استعمال کړي، آی ټي نفر هم د دې نه مختلفو ځایونو کې په ټربل شوټینګ کې ګټه اخیستی شي، صحیح ده. دلته راټوله هر څه دې کې پراته دي ملګرو، تاسو دې نه دا کولی شئ څه کوئ پیدا کوئ، صحیح ده. دا اوس موږ کوم یو چې استعمال کړی و هغه ټول دلته شته، نو تاسو کولی شئ هغه دې ډېر په اسانۍ باندې راواخلئ او استعمال یې کړئ. ښه ملګرو، نو دغه تاسو وکتل چې دغه ویډیوګانې موږ سره هلته پرتې دي. دلته اوس ما څو دانې ترې راغستې دي د ریسایکل بین دپاره دا سی ایل اس آی ډي ده. تاسو کولی شئ دا داسې کاپي کړئ او غواړئ ریسایکل بین را جوړ کړئ دلته نو رایټ کلیک پرې وکړئ، نیو ته راشئ، دې نه فولډر ته راشئ، همدا نوم ورته ورکړئ، انټر کړئ، ریسایکل بین راشي، صحیح ده. که تاسو غواړئ دس پی سي دپاره څه را جوړ کړئ دا تاسو داسې انتخاب کړئ، د دې نه تاسو کاپي کړئ، دلته رایټ کلیک وکړئ، نیو ته راشئ، فولډر ته راشئ او داسې څه کړئ دا دس پی سي شو. غواړئ د دې نوم بیا په خپله خوښه چینج کړئ، بیا په بله طریقه راځي، داسې د نیټورک دپاره هم کولی شئ او داسې تاسو دا نور څه لپاره هم کولی شئ، مهم چې کوم څه دي د هغې لپاره تاسو دا جوړولی شئ. دا شارټ تاسو څه وپېژندل په دې ویډیو کې موږ سره ګاډ موډ. نو ګاډ موډ همدغه دا خاص سټرنګ ویلیو راغستل دي او خو ډېر سمپل کېدل، په لنډ وخت کې هم کېدل، خو دا 9 منټه خوښه چې موږ ته شیر وکړه، موږ بیهایند د سین کې ټول کار وکړو چې دا څنګه دا سټرنګ ویلیو له کوم ځای نه کېږي او ولې چې موږ دلته کلیک وکړو د کنټرول پینل ټول سیټینګ موږ راکوي. اکچولی که تاسو په انټرنیټ باندې سرچ وکړئ د ګاډ موډ دپاره نو تاسو وایي چې دا ان افیشل نوم دی او د مایکروسافټ دې داسې دا نوم نه سپورټ کوي. ښه مایکروسافټ هم نه دا پېژني، کتابونو کې داسې چېرته پیدا نه کړئ چې ګاډ موډ څه شی دی، خو که تاسو سرچ وکړئ په انټرنیټ باندې طریقه یې همدا ده نو تاسو ته به هر ځای کې همدا معلومات پیدا شي چې ګاډ موډ څه شی دی. او ورلته لیکلي که نه چې God mode does not unlock any extra secret features in Windows or let you do any tweaking that you cannot do in regular. ما راته ویل چې دا عموما دغه چا دپاره ښه دی چې دا کوم نوی فیچر نه راوړي، ما د کنټرول پینل ټول فیچر درکوي، خو داسې دی چې
هغه څوک چې کنټرول پینل سره ډیر بلد وي ټول عمر په کنټرول پینل کې تیر کړي چې کله د نوي سیټینګ ته راځي ډیر مشکلات لري هغه لپاره ګارډ موډ ښه دی چې ځان ته جوړ کړي او د کنټرول پینل ټول سیټینګ ورته په یو ځای پروت وي او دا به اکسس کوي شي په اسانۍ